بیبی سیب ډیر ښه دی کنه ستاسو په شان خو یو نه دی سما په شان ستاسو په شان کوم خبرې مې کوي او هغه شان دی پلوکو او مجبورو کې مزوادی کړل به زایا ما په صبر ستا غرورتا غړ کې خود غویرا تا زبا د مې رومیانو تپوس کلا نه دیکھڑے ولی بیا ہوں ما دلارے طاقت لی ما دلارے دی سار لی داس جندے لویا خدایا چی تیری گی پلمبو کے کوردوینے میں تالاشو بے منزلا یم پاتے رب کم طرف تلاشم رب کم طرف تلاشم رب کم طرف تلاشم اوف تو سم رڈی ری خبر ہے کہ دا خز اجزان و خاصی نم بدنام دے ہاں خیر دے مانا دے ہاں رو منو دو ہاں دا خز و منے خزستان منم ولی تمانا جلس دے زستا پشان دروغ جنہ نیم ما دا سر اگلا دروغ ویلی دا سی پا ما بانے الزامونو لگے تو لمر دے دروغ ویلی دی ما دا کم آن تر زیو خبرو کم کم خزا چی پا خاون باندے دے دروغ الزامونو لگے ماغا با ڈیریکٹ دوزخ دے نو کزو جنت تلاڑم نو بیتا سر پا ملاوے کم سنگا اوہو دیدے مطلب خدا شمونگا دوار دوزخیان چو تو بھئی آج ایک مونگا دوزخ تلاڑ شنو پہلے بتا سی کرو نیور ام تو بدا ٹولو مخ کی روانی سے بدا پسے رو اوال تا مونگ تا دیر خلق ملائی بھی گرو ٹول خپل خپل بات خدایا چی تیری گی پلمبو کے کوردوینے میں تالاشو بے منزلا یم پاتے رب کم طرف تلاشم رب کم طرف تلاشم رب کم طرف